أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. دی آیات کریمه کې الله رب عزت د څلورمې شبهې جواب کوي چې واقع کېږي پر رسالت د پیغمبر علیه السلام باندې. دی یهود ویل موږ د پیغمبر اسلام رسالت نه منو ځکه دا پیغمبر موږ د شرعي الفاظ نه منع کوي. دی یهودو سوچ دا او موږ او پیغمبر علیه السلام صحابه کرامو کې ظاهرا خو شرک نشو خورولی او ظاهرا هغې ته تکلیف نشو رسولی، نو راشه باطنې او پټې طریقې سره په دې کې شرک خور کا او پټه طریقه باندې پیغمبر علیه السلام ته ایذا او تکلیف رسوه، نو هغې الفاظ راعینه شروع کړه. نو راعینه دوه مطلبونه دي. ظاهر مطلب د راعینه دا دی چې زمونږ لحاظ وکړه ستا خبره باندې پوه نه شو بیا راته خبره مقرر کا. صحابه کرام هم د راعینه نه دقه مطلب مرادو، خو یهودو مطلب بلو چې راعینه دا د رعونت نه په معنا د بېوقوفتوب او حماقت سره اغوستو، چې پیغمبر علیه السلام نعوذ بالله دا ډېر بېوقوفه او قمقل دی. نو الله رب عزت د دغې الفاظ نه منع کړه چې راعینه لفظ به نور نه ووایي بلکې د دې په ځای باندې به انظرنا لفظ ووایي. دا انظرنا ډېر مناسب لفظ دی. نو الله د هغې نه منع وکړه. یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو لا تقولوا راعنا تاسو موی هغه راعنا لره، وقولوا او وای انظرنا په بدله د راعنا کې لفظ انظرنا، واسمعوا او واورئ وللکافرین او د کافرانو دپاره عذاب علیم عذاب درناک دی. ما یود الذین غواړي هغه کسان کفرو چې کافران دي من اهل الكتاب د اهل کتابنا ولا المشرکین او نه د مشرکانو نه اينزل علیکم چې نازل کړی شي په تاسو باندې من خیر څه د خیر من ربکم طرفا در افستاسونا والله یختص الله رب عزت خاص کوي برحمتی پر رحمت خپل سره من یشاء چاله چې غواړي والله ذو الفضل العظیم الله خاوند د فضل لوی دی.